دلته دغه معنا شو چې هغه آیتونه چې کوم په تورات کې د قران کریم متعلق دي دینه ته انکار کې څنګه انکار کې تورات کې ویل دا کتاب برازي دا نبی برازي او ته دا نه مانی نو دا دې اشتراب بل آیت وکړه لکه نه دغه تم شامل دې دواړو ته دینا علاوه چې موږ دا عموم پکې دې په هر جانب باندې بعضی مفسرینو دلته مسائل ذکر کړی دي چې اکثر دا علما سره متعلق دي چې دې عموم په مناسبت باندې اشتراح بالآیات معنی دا شولا چې دین کارونو باندې پیسې اغستل دا حرام دي دا منهیان هو دي دلته کوم دا نهی چې دا تحریمی ده نو مشکل پکې دا راغې چې علما وګوره هغه د صحابه کرامو دور نه تر اوسه پورې چې څوک د دین کارونه کوي او بل کار ورسره نه کوي ذریعه معاش بل نشته دی ظاهره دا دی چې ابو اجرت اخلي نو دا اجرت اغسل خو اشتراح بالآیات شوله کنه چې دغه عموم چې کوم دلته مونږ ذکر کو د یهودیانو متعلق او دا مو چې حکم عام دی خو مؤمنانو متعلق دغه عموم هم دی کنه دا پکې یو مشکل راغی اصل کې نو په دغه مناسبت باندې دلته کې علماو مفسرینو دا مسله خو تفصیل سره ذکر کړې ده او هغې له قاعده دا یې خې ده چې اگر چې دا آیت په دې خپل عموم باندې دی خو بل جانب کې ضرورت دی د دین د چلولو نو که ته سړي ته ووایې چې هلکه اجرت ما اخله او د دین کار چلوه نو هغه ویل زه څه مارې م خورې به خورم څه به کومه او که ورسره بل کار کوي دا نه کېږي دا یو مشکل جوړ شو د دې مشکل په نظر باندې علماو وفرمایل چې هر هغه سړی چې کوي د دین کار نو دې کې څه صورتونه خدا ځي چې خپل احادیثو کې ذکر دي لکه حدیث د روحیه دی هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم دو روایات دی مشهور دی باب کې چې ان احق ما اخذتم علی اجرا نو دا احقیت په دې مناسبت سره چې خدای او بس اخلی او ډیر لایق دی دا معنی نه ده دې ته نسبتی احق وایي معنی یو سړی دم اچي غلط اچي ګډي وډي وي اپ هغه اجرت اخلي نو تاسو سم دم واچو کنه نو دا احقیت په دې مناسبت ده چې دا الله کتاب دی په اولوست هغه سوره فاتحه لوستې وا دیو جن دې ته سوره شفا وي الله هغه سړي ته شفا ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم خم وکړه او نور مشکلات په کله روایت کړي هغه بل ته حدیثو کې راشي او بهرحال مشهور روایت دی باب کې یو دغه دی یو هغه نکاح والا دی چا سړی وی جی کو دی خو سره ته نکاح اراده نه لري بس ماته په نکاح کا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل هل معاک شی تاسو سره شی شته چې مہر کې ورکه هغه نه دا یو صادر مې دی بل څه کو نشته دی رسول صلی الله علیه وسلم ور شو مہر کې خو څه پیدا کړه او ګرځي دیس پیدا نشو واپس راغوي جی اسمه نو مونتل خاوی قرآن ته تیار دی وی آو سورت و قضا و قضا پلان کی سورت را تیار دی سور بقره هم پکی خاوی تا تی سور بقره هم یاد دا وی آو جی خاوی زد داوت او خیاو دغب دی مهر شیخ
امام شافعی وی دا مہر کے کو چونکہ مال ور گئی نو تعلیم باندھے اجرت اغسل جائز ہو. داسی نور نصوص و مشترک خو حاصل داغی ماتا اس دغه ذکر کو چې دغه سی صورت چې یو سړی د دین په کار باندې بند دی لکه مدرس ته امام خطیب چې نور کارو نشي کولی مؤذن د مسجد ته نور کار نه کوي بس مسجد کې پروت ته مسجد خدمت هم کوي اذانونه هم کوي یا خلیفه وقت دغه هم پدی کې د دین کار خو اصل دار کنه انی جائل فی الارض خلیفہ دی ہوئے کنه ابو بکر رضی اللہ عنہ آج خلیفہ شو نو سار سادر پوگا کی خود بازار تا روان دے عمر رضی اللہ عنہ والا مخلہ ورن خلیفہ سے چھتا زیخ آوہ تو یہ رہا وارا کنسا خرچہ مرچہ فاری داغی غم ہم کوم کنا نو دو وڑو غم کیا تو دیو مت غم نکے تو دو ٹولو مت پلاری اس خلیفہ کنا دفتر ترازا خا خوی وارم سخوالی خرچہ خیٹا خوالی دا بسکو ما ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ تو دکو دکر خرچہ لے گوی بیت المال نب دکر خرچہ لے گی خا دیتو اسلامی خلافت دیتو اسلامی حکومت آخر کی چو وفات چھتو کھالا بعد حساب کتاب اس سمرے اڑے رکھا عمر رضی اللہ عنہ تو پجڑا شکا آو تیرے اتعب تمن خلفا کا ستان اور رسو چکم راروان دیا دی ٹول ستوڑی کڑلا دکھ دمر شے اغسطے ہو چھ پاگے باندے بیا دی نور خلق گزارا نکی دلا دمر لگی اغسطے ہو نو عمر رضی اللہ عنہ دا اگر پا سنت روان شو چھ دا اگر پا سنت روان شو دا تقریباً لس کالا حکومت ہی کھڑو نا آخر کی چی زخمی شو او حساب او کنو سو دا پاسا او یازر روپے پی قرضو دکت آقا پس انت روانو دیر تنخی ناغستلا نا عبداللہ ابن عمر توی بچا بس دو غمون می پاتی دیخ یو غم دادے چی دا دلی تمنا می دادے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کی دفن شو لیخ دا زنه چې جابر حاکمو او چې زبم دل دفن کېږم سوک به ما منه کی دا شیخ پای کې نه وکنه کنی عمر ته وګوره شان ته وګوره او دې کارونه ته وګوره ورشوی عائشه رضی الله عنها ته وایې کو ستای اجازه تي نو وته وایې چې عمر بدن ته دفن شي امیر المؤمنین بم نه وایې وته دا چې ته نه وایې چې امیر المؤمنین وایي چې زه بدن ته دفن کېږم ځکه دا خو مخکې وایې امیر المؤمنین چې ذکر شو خدا خو صفت دی کنه صفت کی علت ہوئی نو معنی بیا به معنا دا شي چې امیر المؤمنین کړي نو حکم دی نو د حکم نه غوسو کو مخنی شي اړولې کړي نو وته وایي چې عمر وایي چې زبد ته دفن کیږي کو ستا اجازه دي او یې بل خبر سره چې دی قرض زره بس کو خان دا به کم ځای نه راوړي نو دا سو ګورو چې خپل خپلوانو ته وایي چې مزیم اغستی دی په خلافت اوس دا قرضونه مډک کړي دا د خپل خپلوانو حق ته و دا د تربورانو را غونډه کا دا ادا کا دا اسلامی حکومت دا سره نو کو سره واخلی په دا غمر واخلی سه باخ نشته دا اجازت ته دا غ دینی کار او ای پکې بندو وظیفه غسلا قوت لا یموت وتویخ حدیث ډیر تفصیل کړی نو دغه زونه اشتراع بل آیات کې داخل دي خود عذر د وجه ته دا علما او د سنوسوس په بنا باندې دا مستثنا کړی دي دغه قید به بری سړی بند وي بل کار وسره نشي کولی بیا دی واخلي با مدرس دی کو حاکم دی کو مؤذن دی کو هغه امام دی او کو نور کارونه وسره کولی شي او کوي نو بیا بنا اخلي دا دی کې قید کلیه ذکر کړی دا دادت دا معارف القرآن ولا نورو یو خپل دی شامی مجموعة الرسائل تا دیر رسائل لکلی مختلف و مسائلو کی یو ایپا کی دا لکلی دا
او خپل دی دا کوم کتاب شامی چې وتوی ابن عابدین شامی دا کتاب هم په شامی سره مشهور دی لکه بخاری چې په بخاری مشهور دی نو په دې کې ډیر اوږده لیکل کړی دی او دا یو رساله ده انقاذ الهالکین وتوی هغه خالص دی باب کې لیکلی ده چې دا ختمونو باندې اصل کې پیسې اغستل چې او قاری صاحب در اوستلې او یې رضا بدل ختم وکړم او پیسې براکې نو دا پیسې اغستل حرام دي دا شامی او دغه انقاذ الهالکین والا دا بیا ډیر تفصیل سره دا مسله ذکر کړې ده دا ځنه مستقلم چاپ ده او د کوټنیو کتاب چاپ شو شرح د شرعه الاسلام وتوی او دا غي په دې حاشه باندې مختلف رسائل یو پکې دان ده تقی الدین برکوی وتوی د مصنف ته نو دغه رساله ټول په دې کې لیکل ده انقاذ الهالکین نو می دا ور کړی ده چې قاری صاحب هلاکی کې زده بچکو ما دا کار مکوه او کله کله باز راشي چې شمول ختم وکړه نو دا ختم کول ځان لا نه دي ثابت په دغه طریقه باندې څنګه چې خلک کوي نو بیا په اجرت خو هغه بیا وروسته مسله شوله چې یو شی ثابت نه دی جایز نه دی په هغې اجرت د کومې جایز شه هلته په کې بیا قسمونه دي چې یو ختم د تبرک دپاره دی یو ختم مړي پسې دی ښه یو هسې د حاجت دپاره دا خلکو ځان دا جو دا ختمونه نه دي ثابت په شریعت کې ځان له کوه سباک نشته دی او دغه مناسبت باندې دا امام مروزی یو کتاب لیکلی قیام اللیل وتوی خو افسوس دا دی چې کتاب اصل نه ملاویږي عام ملاویږي دلته چاپ شوی دی بارم چاپ شوی دی محقق غیر محقق هم مختصر دی مختصر قیام اللیل دا مقریزی دا غی اختصار کرده ده اون آقا بازار که ملاوی گی عام خب بارحال آقا مسائل پا کشته و مشکل پا کسی رب داره چه سندون نشته سندون تی آقا حضب کردی اختصاری پا دقی که کرده نو دی که دا تحجد و دا تراویح و دا ویترو دا ټول مسائل پای کې ډیر خستان داس کې لیکل دا کتاب اصل کې دی په دې کې نو پاره کې بیا دا مسلم لیکل چې امام احمد رحم الله نه چاته پوسو کو چې جی ته څه قاریان دي او روزه کې تراو کې ختم کړي او په دې اجرت اخلي نو دې بار کې ستا څه خیال دی چې دا کار جائز دی کو ناجائز دی اغه ير دې قاریانو بارک نن تپوس مکوا خو چې دا کم ور پسې ولاړ دي دې تپوس وکړه ولي هغه خو تاسو کار کړی چې هغه ډمو سه ویلی نشو خو چې دا کم ور پسې ولاړ دي داسې ځان ستړي کوي چې کم قاری په دې نیت مخ کې دې چې څوک برا کوي مخ کې نه عهد شوه دې بازو په کتابي چې مو کوجی سره خلک را کوي شامی وي دا ټول اعتراضات او داغی جوابات په یو خاص انداز کې کړی دي اوی دا معروف دی والمعروف کالمشروط دی چې زه توله یو ځل ورمکه د ختم وکړه ته سمو ورکوه کال یې راوله بانی به ته کوي کو ښکاره ته نه وي نو بانی به د شعر زه نیم وزګارو څه کال بیمار یم او فرانکي سره مې وعده کړې ده هغه دا خبره کړې چې المعروف کالمشروط دا زموږ عرف کې دایری چې قاری ختم کی خلک ولا سور کوي دا د شرط غونتی دی عرف کې رواج کې دا شی داسې جوړ شوی دی نو دا خبرې مکه دا خواځ ځان نه کوي امام احمد رحم الله فرمایل دا روز ته خلکو از ځان ستړي کو
او چې اجرت ورکی دام و سره ګناګار دی داغه خو وې داغه بهر کې زیس نشم ویل دا چې سړی پوسې د سره موس کول جایز نه دی خان داوی شریعت اسلامی کې نشته دی او ټولو دلیل هم دا یو ذکر کړی چې ولا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا دا دومره عموم پکې و چې دا ټول هر څه پکې داخل دي فقهاو د دې عبارت نه دغه قسم استدلالات بیا ډیر کړی دي نو دا یو مسله د دې عموم په لحاظ باندې دلته کې مفسرینو ذکر کړی و دا مختلف انواع پکې داخل کړی دي او سیت بیا د ضرورت په بنا باندې وکړي دي ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون دا پکې بل امر منهي وګوره چې دا د مولا کار دغه و چې دې تلبیس کوي حق د باطل سره ګډوډ کی دا امی چې ته لړ شي کتاب وګوري یا چې ته مولا نه حق مسله ووري دا خپل مولوی صاحب دی لیکن خو مې دا مسله ووریدا دا خو مې تا نه ووریدلې دین مړ ته نه پوهیږي پدې کنه دا هغه مولا دا مقصد نه وو او کله بعضی مولایي دا چې هغه دا پس پوهیږي هغه حق ورېدلې دا ولا په باطل سره ګډوډ کی باطل خبرې وته کی اخوامی بیا خو نور خبرو نه پوهیږي کنه دې تاسو کې تلبیس وایي ابن جوزی دے کے دا مستقل کتاب لکھلے تلبیس ابلیس دا کار اصل دے ابلیس تے خو ابلیس نے دی مولیان و واقع چرا چا تیر دا سے نشے کھولے من بیستان خوو کو خوا آل دے بگڑیر واقعات ذکر کردی خوا نوولی دا کار کر رہا با پا معنی دا معا کہا خوا معنی حق و باطل سر گڑ ورڈ کی یا با سبب یہ کہ سبب دا باطل چھ دا باطل پرستے حق نہ بیانی نو کو بل جے حق سوک و عمری اغم گڑ وڑ کی پا سبب دا خپلو باطلو و تکتم الحق ام دا غلا دلان دے او ما پٹوے حق کتمان حق دام دا بلا مرض دے کنا ولی کتمان حق کے وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې دا ګناه ده نو په دې غوړ سړی پوهیږي بار بار موږ وایو بعضی مسائل داسې دي چې هغه عقلا په دنیا کې خلک هغې ته بد ګوري دا د هغې باب نه دي خو تلبیس دی او کو کتمان دی واقیموا الصلاة واعطوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین دته امر مصلح وی دام داغه امینو غوندره او دته کې ربط اصل کې دار دی چې یو دای تا تسلی ورکي نو کدا ورپسې کې مو واستعینوا بالصبر والصلاه او یادا چې لکه دته حکم د امینو کو نو د امینو نه بعد واقیمو شو ایمان پسے د مز حکم دے بیا ور پسے زکات تے دے زکات پا اول زل باندھ رہو حقوق مالیو کے دا د ټول نه پیش پیش دے لکا مالی عباداتو کے د ټول نه اول صلات تے مز دے نو دا غسے اپا بدنی کے دا پا مالی کے دے دوارا جوڑا جوڑا ذکر کی گیا فرض موز او فرض صدقہ چی اغیل نوم ورکڑے دا زکاة نو ایمان پسی دا دے ذکر دا واضح دے نو دام دی تا خطاب کا چالک ایمان روڑا دا کارو نمکھوا دے ویر دا خو بڑیر تکلیف کی واقع شمنو بیا بسکو ما ای تراش ملت دا شورو کا دا جون خوان دے ہوگو را دا کارونه کوا هغه پریک دا امر مصلح معنی بداشه پدی بدی اصلاح راشه او قائم و موز دا خو مخ کی موږ یو قیمون صلات دلته په امر او اتو الزکا او ورکوي زکات
دلته هم دغه حکم خاصه مراد دی. نور دا ماده مختلفو طرق سره به قران استعمالی علی کسینګه چې مونږ دا د مکی اخری دور کې دا فرض شوه دی چا یو نیم کال ویلې چا دینا علاوه سبل څه حکم ویلې دی خو په دې کې اتفاق دی چې دا په شپه د معراج باندې فرض شوه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې معراج لړ نو الله پاک دا یو تحفه ورکړل د امت د پاره. په دې وجه متصوفه دې ته وایي معراج المؤمن یا صلاة معراج المؤمن. دا استعاره دا اصل کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په معراج کې د خپل رب سره ملاقات کړی دی نو مؤمن په موز کې د خپل رب سره ملاقات کی. دا د معراج ولو معنا دا حدیث نه دی. دا د متصوفو قول دی چې الصلاة معراج المؤمن بعض ته حدیث جوړ کړو او دا معنا حدیث کې بیا شته دی چې ته په موز کې نو د خپل رب سره ملاقات کی. امام بخاری چې کوم حدیث جبریل کې احسان ذکر کړی دا غیم دغه معنا ده مل احسان ان تعبد الله کانک ترا اف ان لم تکن ترا فانه یراک. دی روستو کوم دغه معنا ده روستو آیات کوم دغه معنا ده. نو دومره معلومه ده چې دا د مکه اخری دور کې او مشهور هم دا چې دا عام الحزن کې دا آخر کې ابو طالب ادارنګ خدیجه رضی الله عنها دا دواړه وفات شو نو بار تسلی ابو طالب ورکول او کور کې تسلی خدیجه رضی الله عنها ورکول دواړه په یو کال وفات شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر سخت تکلیف کې شو نو الله پاک دا د تسلی د فار بره معراج له بوته جراشه تسلی در کم تعزیه چې وته وی کنه نو دا په دغه کال شوی دی. اختلاف دی د مورخینو څوک یو نیم کال دی څوک صد پاسه میاشتې وی څوک کم وی خو دومره اتفاق دی چې دا مکی دور اخر کې او په دغه کال باندې شوی دی. نور صحیح تاریخ نه دی معلوم او خلک ویجی دا پر رجب کې شوې دي او په ویشتمه شپه شوې الکه تا ته دا ته چا وې دا خبره خو نه الله کړې نه الله رسول کړې ده نو تا ته د کوم ځای نه وحي وشول بس شیطان دا کار نه کوي. دی خلکو سره دغه لبي کوي. وروسته دا صورت بم وروړي سورې نساء کې بیا تفصیل سره ذکر شي چې جمع ګوره فرض ده کو چا ویلې چې دا سنت تا خطا شوی دی. دته الله حکم کو ورکعو مع الراکعين دته ویل کیږي ذکر د جزء او مراد ته کل. صلوا مع المصلين موس چه کې دا به جمع سره کې انور رکوع هغه دغه معنا شرعي مراد وو او موس کې چې کوم رکوع ده دغه ته مراد ده. نور معنا لغوي مطلق انحناء ده خو هغه ته نه ده مراد. اتامرون الناس دا زجر سره وړي صرف نمت بدل کوم د دغه لا تلبس الحق غوند دی ده دام امر منهی دی خدا نمت او ته بدل ک دا د کلام حسن شمار لیکي ته په یو تسلسل رواني چې دا مکو دا مکو دا مکو سړی ستړي شي مړی داري صدا یو گردانی زده کړی او کلام کې نمت بدل کا کله امر روړا کله نهی روړا کله په زجر په طریقه باندې کله استفهام انکاری په طریقه باندې دا تا ته بیان چلخی چې بیان په دې طریقه کوا. نو اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم دا بل قباحت دی د مولیانو چې مولا بل ته حکم کوي د ښه کارونو خو په خپله پې عمل نه کوي. پښتو کې مور بزیا غسم متل مشهور کړو خدا د يهوديانو د مولا صفات دی او د نورو کې مراغنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې لتتبعون سنن من کان قبلکم نو دا خو هغه اخبار ورکړي پر موږ قرآنی اخبارات
او حدیثی دا خو واقع کی دون کی دین یعنی خو مخلص نشتا ریخ خو اللہ و دا اللہ رسول مونگ تا دید پارا ذکر کری چو کوشش کوا چو زان تخلاص کی نور بکار واقع کی گی دا حدیث کی رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابینو تا پوسو که حل لکم انمات علکہ کور کے دا سی سادہ رشتے چھے کٹو بیس طرح باندیا چھے اگر تا ناشنا خبر رکھ کارے چھو دیکھ آخی با غسلو نمونتن یو لنگ بو اکثر پاس سادر بم لو چھے لگ دا سی گزارا بے کے دا آقا بزان لیو اگت قمیس لکھ دا وست جائے چھے قمیس پر توگ یا دو سادر دا اگر دیر کام بو اکثر یو کپڑا بوا ناغوی ما تا ناشنا کارا چولا جنجی مونگے غسلو نمو انو پا کٹ پاندی سادر ہے چو دا اس کم زین پا کرا اپلو نو ما تیوے اما انہا ستکونو لگو مخا زدہ سی وقت براشی چو بیا بداوی خا ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شا یہ رس چو کور تر آلما خزراتا کٹ پاندی سادر گوڑا ولی خا ما و توے اخری عنی دا خوا کمانا خوا نی ما تیوی چولی رسول اللہ سنگتا ویلی نو چی اما انہا ستکون لکو من مان ام پو یو کنا چی رسول اللہ سنگتا ویلو چی دا بویستا سا پارنو بس اگو شو کنا نی بیاو مصری شو ویلی نو نو دا اخبارات دا قرآن او دا احادیثو دا خوا حقیقی دون کی دی آغا وقت نا دا یو تسلسل روان دی علماء وغی باندی مستقل کتابونه چې الله او د الله رسول سویلی دي چې دا براتون کې وقې کیږي هغه مشهور کړي په کتاب الفتن سره مختلف محدثین او اصحاب السیر او پاغي لیکل کړي دي ابن کثیر بیا ټول را نقل کړي دي تاریخ اخر کې ځان مستقلم چاپ شوی دی کتاب الفتن او دغه کتاب سره هم چاپ دی دا خو ویلو چې دا مولان به دغه غوند کیږي شاول اللہ رحم اللہ موی کو دا یہودیان و مولیان گورے دا خپل ناکار مولیان و گورا او کو دا نسوارا و پیران گورے دا خپل ناکار پیران و گورا ہم آقا شہدے ہوئی خوا شل پا شل خوا نو دا پا کی دا ٹون ناکار کار دے چی مولا بلتا ہوئی او پا خپل پی عمل نکی خوا دعوت کے دا اہم جز دے خوا دے وجنہ آگا حدیث کے مرازی تنبیہ ورکڑے دا چھے کم خبر بلتا کہے پخبلو پی عمل کے ان اللہ لا یقبل قولا بلا عمل دعوت کی دعیات ساتھ ہر دعی چھے کمی مسئلے تا دعوت ورکی اول بل پخبل عمل کی حد تل وسا کنی خلق آنے مانی فطرت دا سے دے لیکن اس سڑے ادری گی او یعنی که موس کوه خیرات ور کوه روجی نیسه او پخپله نکی نو خلق بوی تا پخپله نکی او بوی تا ویخه فطرتم دا سره اگر رد کئی نو چه خلق رد کئی خوال هم رد کئی کنه تالا دی دعوت ثواب نمیلاوی گیا دا قلتا عذاب جوڑی گیا نو اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم دا دا عمر بالمعروف و نهیان المنکر متعلق حکم دے دے زجرن روڑو طریقے ہوتا بدل کر نور حاصل معاق دے چھ دا کارم کوئے آیا تاسو حکم کوئے خلکتا پنیکے کولو بر دلتا پمان دا مطلقی نیکے دے کم تا معروف ہوئی گنا یا عمل صالح چمکی تیر چکا او تنسون انفسکوم نسیان دلتا پمانا دا ترک تیخ اگر غزائر ہے دا اسے انہوں غزان نہیں ری گی خو نیکی نو نسیان سرا مانا لازمی رازی دا ترک چیز سنی یو خبر یہ رچو خو نیکی کنا نو ذکر دا نسیان دے و مراد تی اصل کے ترک تیخ پر ایک دے اخپل زاننا زان دے ارکڑے دے وانتم تتلون الكتاب دیو تو دید پارولو جا دا موائی جی مکیو مقدمہ ذکر کر لکن چی اسلی تو دیو مسئلی پتہ نہیں نو دا معذور دے
نو الله فرمایي ته معذور نه ولي معذور نه وانتم تتلون الكتاب دا کتاب شپه او ورځ ولي پدې کې خدا مسله ذکر تا کنه چې امر بالمعروف و نهي عن المنکر کیا اول به پخپله هغه سي کوي.